نن سحر چې کله ما مدرسه کې کلاسونه واغېستل او د مدرسې د ګیټ نه بهر ووتلم، د خپل موټر خواله راغلم، نو زما یو شاګرد یو طالب العلم ما خواله راغی او ډېر زیات خفه و. ما ته ویل مولانا صاحب ډېر ځله مې دعوت درکړو چې مونږ ځای ته راشه، خو ته رانغلې. مولانا صاحب دا ځل خامخا راشه، کېدای شي بیا په ژوند کې ملاقات ونه شي. چې دا خبره وکړه د سترګو کې اوښکې راغلې، داسې ځمکې ته یې ښکته وکتل. ما ترې ډېر په تعجب تپوس وکړو، مې ولې څه چل شوی دی؟ ما ته یې ویل مولانا صاحب مونږ یو څو ورځې پس کابل ته روان یو، مونږ ستاسو نه جدا کېږو، بیا ژوند کې څه پته لګي ملاقات کېږي او که نه کېږي، ضرور دا ځل مونږ ځای ته راشه. ما چې دا خبره واورېده زه ډېر زیات خفه شوم، ځکه ما ته وویل مولانا صاحب نن نور زمونږ دلته پاتې کېدل مشکل دي. بله ورځ داسې وشو زه د کوره راووتم، خو کارډ رانه کور په کپړو کې هېر شوی و. مولانا صاحب پولیسو په لاره ونیومه، تاڼې ته یې بوستم، هلته یې راباندې شپه وکړه، بیا راپسې کور والو کارډ راوسته نو پرېښودم. یقینا زه خفه شوم، خو د دې نه زیات په یو بله خبره باندې خفه شوم. ما ته ویل مولانا صاحب مونږ د شاتو کاروبار کوو او د شاتو د مچو دا یو پیټۍ چې ده که نه، دا په نارمل حالت کې عامو اوقاتو کې مونږ به 50,000 په 6,000 روپۍ یو پیټۍ خرڅو. زمونږ یو شناخت والا کس دی، هغه هم د شاتو کاروبار کوي، بس ډېر مجبوره شو او پرېښودی نه یې دلته تنګ شو وطن ته تو، نو هغه یوه پیټۍ په 800 روپۍ خرڅه کړه. دا بیا زمونږ مسلماني ده، دا زمونږ د مسلمانۍ حالت دی. دا چې اخیستې هغه به خوشحاله شوي چې ما ګټه وکړه، ما پیدا وکړه. ده ځکه چې د 2000 سیز ما په 800 روپۍ، د 8000 سیز ما په 800 روپۍ واغېست، دی به هم خوشحالېدو چې ما ګټه وکړه. هانکې د نبي علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي تاسو چرته هم د مجبوره سړي سره سودا مه کوئ، د مجبوره سړي نه څه شی مه اخلئ، بلکې د هغه سره اسې امداد وکړه، اسې ورسره تعاون وکړه. تا ته پته ده چې دی مجبوره دی، دی دا شی د مجبورۍ د وجې نه خرڅوي، مه اخلئ دی، بلکې پیسې ولا اسې ورکړه، اسې ورسره امداد وکړه. او که خامخا ته دا څیز اخلي، نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي د دغې څیز چې خپل کم اصلي قیمت دی په هغې قیمت پې ته اخلي، د هغې نه یې کم نشي اخیستی. نو زمونږ کم کابلیان وروڼه چې د مجبورۍ د وجې نه یو شی خرڅوي او زمونږ خلک د هغې د مجبورۍ نه پیدا اخلي او هغه څیز چې په کم قیمت اخلي، دی د خوشحالېږي نه چې ما ګټه وکړه، دی د خوشحالېږي نه چې ما دی ورسو، بلکې دا دی و چې ما تاوان وکړو، ما نقصان وکړو، ما غرق کړو خپل ځان، ما یو حرام څیز واخیست. ځکه چې تا ته پته ده چې هغه د دې په خرڅولو خوشحاله نه دی، خو مجبوره دی، بله لار ورسره نشته دی، نو تا هغه د خوشحالۍ نه بغیر هغه څیز دی په کم قیمت واخیستو، دا تا نه ناروا دی، دا حرام دی، دا جایز نه دی. نو زمون خلکو له پکار دی چې د دې کابلیانو نه کم څیز دوی اخلي، نو اخلي دي تینا اسې د سره امداد وکړي چې دا پیسې والا په دې باندې د خپلې لارې کرایي ورکړه، د خپلې لارې ډوډۍ پرې وخوره، دا زما د طرفه ستا سره امداد شو، زما ستا سره تعاون شو. خو کو اخلي تي نو په اصلي قیمت یې واخله، په اصلي قیمت یې واخله. او یقینا د دې خلکو مونږ سره احسانات شته، زمونږ ورسره هم احسانات دي او د دوی زمونږ سره ډېر زیات احسانات دي. الله تبارک وتعالی په دې قابلیانو کې یو صفت پیدا کړی دی، الله تبارک وتعالی په دې قابلیانو کې یو صفت پیدا کړی دی، او هغه صفت دا دی که نه چې دوی چاته لاس نه نیسي د سوال لپاره. دا په دې کې الله قدرتي دا صفت پیدا کړی دی. په دې کې کوم ماشوم دی، کو ځوان دی، کو بوډا دی، خو چې د کوره راوځي ګیر چاپېره ګرځي چې کم ځای به مزدوري چې ځای وکړم، کم ځای به کاروباري چې ځای وکړم، د حلال روزي ځان له پیدا کوي. هیڅ هم نشي کولی که نه په دې ګلو کې په کوڅو کې به ګرځي، دا کباړ دا بوتلې په لشتکې به راټولوي، زمونږ کوڅې زمونږ ګلې صفا کوي او هغه خرڅ کړي او ځان له پرې روزي واخلي، خو چاته لاس نه نیسي، سوال نه کوي. دوی خو موږ ته د کاروبار چل وښودو، زمونږ خلکو ته دوی روزګار ورکړی دی، موږ ته سهولیات راکړي دي، دلته کاروبار کوي، زمونږ خلک د ځان سره نوکران کړی دي، زمونږ خلک د دې سره مزدوري کې نوکري کوي، موږ ته مزدورۍ راکړي دي خلکو، دا په موږ باندې احسان نه دی؟ نو دې خلکو ته سپک مه ګورئ، دا حالات په موږ سواد ډېر دې خلکو باندې یو ځل راغلي. بل صفت پکې الله تبارک وتعالی دا پیدا کړی دی
چې کو د دنیا په هر ګوټ کې دي کنه نو خپل جامه نه بدلي. په کابلی سړی کې دا یو صفت دی چې کو د دنیا په هر ځای کې د په جامه کې بدلون نه راځي. د خپل شمله په سر ګرځي، خپل درنې کپڑے به چولي، زنانو به ګول ګول غټي غټي چولې تر خو پورې اچولي. هغه کپڑے به چولي چې تمام بدن پکې پټ وي. لغړي کپڑے د دې خلکو چرته بچانه نه دي. د دې کپڑا نه بدليږي. زمون خلک هم پاغي متاثرون کې لګوتي او په خوره پورې لاړ بیا د دې په کپړو کې بدلون راغلی. دا صفت دی کې الله تبارک وتعالى یې خېله. بهر حال روان دي او زه ورته وایم چې کو د پاکستان پښتانه دي او کو تاسو یې مونږ یو ورونه یو. یقینا زمون بدنونه بنن جدا شي او زمون زړونه نه جدا کېږي. او کابلیانو ته زه د خپل پښتنو د طرف نه یو عذر په دې شعر سره پېښ کوم، په دې ټپه کې پېښ کوم چې کابل ما لګیله مکړه زما د کور په خلکو نه رسي لاسونه. شاید په دې ټپه باندې به تاسو پوه شوي یئ او په دې کې به تاسو زموږ مجبوري لیدلي. الله مو په خپل وطن خوشحاله کړه، الله مو سره زموږ حلاله روزي نصیب کړه، الله مو ژوند د خوشحالو ډکه سره زموږ د الله په امان.